جیسے آپ لوگوں نے تمنیل پر تو دیکھ لیا ہوگا کہ اتکاب سے باغی ہوئی ایک بہن جو کاٹلنگ کے رہائشی ہے، اتکاب سے کیوں باغی ہیں یہ بھی میں ان سے ابھی پوچھتا ہوں پروگرام میں. لیکن سب سے پہلے آپ لوگ یہ دیکھیں اپنا پٹی مرہم اپنا ہی کراتے ہیں. یہ بھی دیکھیں آپ لوگ، یہ دیکھیں، یہ بھی ان کے کپڑے، یہ ان کا حال ہے. بیٹا آپ لوگ لپا سے دیکھو تسکین یہ دیکھیں. اچھا یہ ان کے کپڑوں کا حال دیکھیں، یہ بھی دیکھیں، اور یہ ان کی جوتوں کا حال ہے. یہ آپ لوگ خود سامنے نظر آ رہے آپ لوگوں کو. اور جیسے یہ ماں جس بچے کے لیے اتکاب سے باغی ہیں وہ یہ بیٹی ہیں یہاں پر بیٹھی ہوئی ہے. بچی دال کا اخپل کا کلو کا اخپل کا کلو کا کیمرہ مین سے آواز کیمرہ نہ بچی دال لگتا سکا کیمرہ دادا کیمرہ دیتا لے کر زوم کا. یہ دیکھیں، یہ آپ لوگ خود دیکھیں، یہ جو انگلی ہے یہ خراب ہو چکی ہے، اور یہ جو چھوٹی سی بچے ان کو بہت زیادہ درد ہوتا ہے، تکلیف ہوتے، چیخیں مارتی ہیں. اس کی وجہ سے یہ ماں اتکاب کی کمرے سے بھاگ کر اس بیٹی کو اسپتال پہ لے کے گیا تھا. وہاں پر کسی نے بھی اس کا نہیں پوچھا، کسی نے بھی نہیں. ان کو گولیاں بھی نہیں دی، ان کو پٹی مرہم بھی نہیں دیا. ابھی انہوں نے انہی چیز سے پٹی مرہم اسی سے کراتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اتکاب سے تو بھاگے گی ضرور. یہاں پر انہوں نے اپنے لیے ایک چھوٹا سا کچن بنایا ہے. یہ دیکھ یہ لکزمات اجتماع روجہ دا چیزہ دا اتکام نرا پاتی دا مزبان بچو دا صورت حال کی نا نند دیا تشتمی روجہ تو سار پر لز بجی دا اتکاب نرا پاسی داری ولی خور وجہ دا حالاتی دا چیزی خوتی دا سو گوری کپڑو تی او گوری نن خور اتکاب نخو دم رزر سوک نرا پاسی اتکاب پوچھے کرے بیاش دا چقی شغار استلی و ما اسپتال تا مردان اسپتال تا دا اتکاب تو ران که دا تا اسپتال تا ویڑلا بس اسپتال تا میویڑا آلتا اسرینی وکلیا ٹیستونی وکلڑی و دوائی ما ترانک للا ما سا پیسیم نیو دوائی مرانک للا. تاسو دا دی کاٹلنگ اسی دن کے کاٹلنگ تاسو کور والا تاسو کور والا شتا خاون نشتا او دا گٹی واٹی زامن بدقا یو زوی دی یو دا لورکے دا بس دقا بچی می دی. تاسو دی کاٹلنگ کے پاتا کہ دا دی زی نم سے دی خور بدرے کری دا کاٹلنگ دا بدرے کری دا خور دا تو جستا سو دی ماشومی دا تکلیف سے دی دین دا یو گوتا کٹ شبیتی بلا کٹ شوستی دا بلی نم بنولی دا ڈاکٹرانو اسریم استلی آگا دی اسرینی کو غاڑی شتاستے زدرو نه نه اسرانو ضرورت نشته دی. خو به هر حال لکه زه حیران په دې ما چې د اتکاب نه لکه دا خو لکه دونه تاسو سره څوک لاس مرسته یا زما مخې ته څوک نشته بهجان مخې ته مې څه دغه نشته دی چې وروڼه خپل خپلوان څوک هم نشته خوره څوک نشته چې زما غم وکړي زما دغه وکړي بس. نو ستاسو دلته سکونه ستا غټ وروڼه نشته دي بچي؟ پلار دې نشته؟ پلار دې وفات شوي دي؟ خور دا راته ووایه که نه ډاکټران څه وایي د دې په باره کې ډاکټران څه وایي چې څه به کوو د دې سره؟ د انځرګي اسپتال ته چې زه لاړم هلته لاړم یو ډاکټر پاڅېد بل ډاکټر ته یې بوتله بل پاڅېد بل ته وایي چې دې په دغه موږ نه پوهېږو. چټۍ راته ولیکله وایي ته لاړه شه وایي مردان اسپتال ته. هلته چې ته لاړم نو غټ غټ ډاکټران پاڅېد او د دې ته پې موبایل یې نیولي وایي دې خپې ته وایي د دې خو موږ هېڅ په ټیسټ کې څه پته نه لګي دا د وړو خبرو دغه نه دي باجي که وسې لري نو دا به لا اور ته موږ د دې دایي نه لیږو دا اور ته به موږ د دې دا غوښه کټ کو لیږو دا وړې خبرې نه دي ډېرې پیسې په دې راځي. سوي خدای مګه کینسر دی چې تا ته لکه ستا به مخکې داسې د راز خبرې نه شي کولی د دې خو اندازه ماته داسې لګي چې لکه تا ته یې داسې خبره وکړه نه خدای مګه کینسر بیا کیدی شي. نو لکه دغه به ویل چې لکه دی نه را 3 بندونه ولیدلي یو خو تې نه دی که نه اوس څه وي چې د دې نه به دا ګوته کټ کول غواړي دا ګوته وایي خپله دا دې غورځېږي ته دا به ترې پرېوځي بند ترې پرېوتی او دا ته څه لیمټ خولی دی خوره چې 10 لکه 15 لکه 2 لکه لاک
خلق زین جب د کاټلنګ کې الحمدلله غټ پلازو والا خلق ته غټ سرمایدار خلق ته زم چې هغه خلق را پاسي زما هغه پښتانه په نام او ناموس او په غیرت مړه هغه پښتانه را پاسي او تاسو سره شانه بشانه ودرېږي ستاله لاس درکې ستا د بچو د پاسه د سر د پاسه لاس کیږي ان شاء الله زما د کاټلنګ ډېر غیرتمن خلق ته او کم چې په ننګ او په ناموس باندې دا غیرت چې کوي زما هغه خلکو ته خواسته چې تاسو سره به خامخا ودرېږي نو خور د هغه غیرتمند پښتنو نه څه غوښتنه کوي د خپل الله نه او د هغه غیرتمند پښتنو نه د کاټلنګ د هغه غیرتمند پښتنو نه څه غوښتنه کوي کومه چې زما ماشومان ماته دغه چغې او دغه وایي بس زه مو څه وایم څه وکړم خور اعتقاد ته چې به ناسته وي چا دلس خورا اسکاک په کم ځای نه کو چا به دلس راوړلو بس هېچا مې څه نه دي راوړي ماښام هغه ماشوم به 2.5 روپو څه راوړي چې راوړه که نه بس یو چا نه وړه راوړه بل چا نه دغه ګاونډیانو نه مې د پیډې راوړي ګاونډیانو نه دې راوغوښتلو ستاسو کورودانې وفات شوي دي هغه مړ دی نو ستا سره خپل رونه بایګان خپل ترونه وغیره څوک هم نه ودرېږي خوره بس هېڅوک هم نه ودرېږي هغه ځان د 10 بچي ټاټکو مزدوران دي نو ما څه به څه وکړي جتنا بھی ہمارے اردو اسپیک بھائی میں نے بہن سے پوچھا کہ آپ اتقاب سے کیوں بھاگ گئی کہتے ہیں کہ آج 28واں روزہ ہے صبح 10 بجے میرے یہ بچی چیخیں مارے تھی اس کو بہت زیادہ تکلیف ہے جب میں ان کی چیخیں مجھے برداشت نہیں ہو سکی کیونکہ بچی ہے بچے تو سب کو پیارے ہوتے ہیں تو میں ان ڈاکٹروں سے کہنا چاہتا ہوں کہ پلیز خدا کے لیے عید ہے آپ لوگ سرسایہ تو دیتے ہیں رمضان شریف آپ لوگ خیرات زکوٰۃ صدقہ کچھ تو دیتے ہیں نا آپ لوگ تو ایسے مستحق لوگوں کو دیتے ہیں نا آپ لوگ کیوں ایسے کرتے ہیں یہ بچے بھی ہماری بچیاں ہیں تو پلیز میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک بہن ایک بے بس بہن جو نہ شوہر ہے اور جو بیٹے ہیں وہ بھی ساتھ میں بیٹھے تھے آپ لوگوں نے خود دیکھے کون تو ہم جیسے عید پر اپنے بچوں کے لیے کچھ خریدنا چاہتے ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے مستحق لوگوں کے ساتھ بھی کھڑے ہو جائیں انشاءاللہ امید رکھتا ہوں کہ آپ لوگ ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ ڈونیشن ضرور کریں گے خور نمبر پر اسکرین نازی پخپل سره رابطو کې دیزه ته پخپل راشه دا د کاټلنګ سیمي بدرګې کړې دي پخپل راشه د کور حالات ویني او پخپل سره چې څه ډونیشن کیږي پخپل لاسي ول ورکه باقي تاسو او تاسو همدردی نه کلتور تاسو اجازه غواړي خاد او آباد سے د الله فمان